Hello and welcome to How with Abdul YouTube channel. Dear friends, today we are going to learn about three formula and you can say function, right? زمون سره درې فنکشن دي د باره کې به موږ نن زده کړه کوو. نمبر 1 زمون سره به وي ټریم، دویم به زمون سره وي سبسټیټیوټ and دریم به زمون سره وي لیفت، رائټ. نو دا زمون سره پریکټیس ډیټا ده، دې باندې لږ کار کوو او دا درې فنکشن به استعمالوم. نو ټول ناول که تاسو دې کې وګورئ نو زموږ سره unwanted spaces دي، رایټ. نو بوس موږ ته دا ویلي دي چې دې نه unwanted space درکړئ، ټیک شو جي. بیا راته څه ویلي، بیا راته ویلي چې دې کې کم ډالر چې دي دا روپیز ته کنورټ کړئ او د هغې نه وروسته بیا ماته دا کم اکاونټ نمبر چې دي دا ماته راکړئ، ټیک شو جي. نو راځئ د ټول ناول فنکشن نمبر 1 استعمالو. you can also say formula ورته هم ویلی شو، رایټ. نو څه کوو، فنکشن استعمالو مونږه ټریم سره به زمونږ سره unwanted space چې څومره هم دي هغه به ختم شي. نو equal to trim ټریم ټیپ سره بریکټ اوپن، رایټ. او دا ورته زه ایز ا ټیکسټ ورکوم چې په دې ټیکسټ کې مونږ سره unwanted spaces چې څومره هم وي دا زمونږ سره دې نه ختم کړئ. خو یاد ساتئ wanted space به زمونږ سره برقرار ساتي. دا زه انټر کومه، بیا راځو دا دې ځای نه زه ډبل کلیک سره کاپي پیسټ کومه. که تاسو وګورئ زموږ سره دې کې unwanted spaces چې څومره هم دي هغه زموږ سره ختم شو، رایټ. تاسو وګورئ اکاونټ نمبر 2 3 and onward ټول زموږ سره دا ختم شو، رایټ. سیکنډ فنکشن اوس استعمالو، رایټ، ټیک شو جي. سیکنډ فنکشن زموږ سره دی چې مونږه دا کم ډالر ساین چې دی دا مونږه بدل کو په روپیز سره، رایټ. دا ډالر ساین فوکس کوي. اوس څه کومه، اوس دویم فنکشن استعمالوم چې equal to substitute، رایټ. بریکټ سره ټیپ سره بریکټ اوپن او ټیکسټ کې زه دا ورکوم چې په دې سیل کې اول ټیکسټ کې مونږ سره څه غواړي کاما، او زه ورکومه اول ټیکسټ کې مونږ سره په کوټډ کاما کې څه دی ډالر ساین دی، دا مونږ په روپیز سره چینج کوو، رایټ. quoted comma closed and then again comma new text کې مونږ څه ورکوو quoted comma rs rupees، right. quoted comma close and bracket also close، enter. دا زما سره که تاسو وګورئ دا سیل زه لږ ایکسټینډ کم که نه دا مونږ سره لږ واضح شي. که تاسو وګورئ دلته کې مونږ سره rs روپیز راغی، دلته کې مونږ سره ډالرز دي، ټول څومره چې اکاونټس نمبر دی په دې کې مونږ سره ډالرز دي، رایټ. اوس دریم سټیپ ته راځو، دا دلته کې ډبل کلیک سره زه کاپي پیسټ کومه. نو ټولو کې تاسو وګورئ مونږ سره روپیز راغلي، دلته کې 0 ډالرز دي مونږ سره، دلته کې 0 روپیز دي، ټیک شو. دغه شانتې ټول ډیټا باندې تاسو نظر کوئ، سکرول ډاون کړئ نو دا زموږ سره کنورټ شو. دریم فنکشن ته راځو، زموږ سره دی لیفت equal to left لیفت ټیپ سره بریکټ اوپن، ټیپ سره بریکټ اوپن. او اوس لیفت کې مونږ سره څه کوو، لیفت کې زموږ سره که تاسو وګورئ اکاونټ نمبر زموږ سره په لیفت کې پراته دي، رایټ. څومره چې اکاونټ نمبرز دي مونږ سره، ټیک شو جي. او اکاونټ نمبر همیشه لپاره سټینډرډ وي، که دا مونږ کاونټ کوو دا زموږ سره 9 نمبر اف ډیجټس دي. نو دلته زموږ سره نمبر اف کریکټر غواړي، نو زه به دلته کې واچوم چې ټیکسټ کې دا کاما او 9 نمبر اف کریکټرز، رایټ. bracket closed and enter. دا زما سره اکاونټ نمبرز راغلل. ډبل کلیک سره دا زه دغه کوم، تاسو وګورئ دا زموږ سره اکاونټ نمبر شو، دا زموږ سره ډالر ساین چې کوم دی هغه روپیز ته چینج شو، ټیک شو جي. او که دا زه لږ داسې سکرول کومه، سوري لیفت طرف ته راشمه، نو زموږ سره دا ډالر چې دي هغه روپیز ته کنورټ شوي، ټیک شو جي. دې ځای کې دي، دې کې مونږ سپیس ختم کو unwanted، دې کې مونږ ډالر ساین روپیز ته کنورټ کو، دا مونږ اکاونټ نمبر دغه کو. امید لرم چې درېونه فنکشن به ستاسو ذهن کې راغلی وي، او امید هم لرم چې تاسو به زده کړه کړې وي. که چېرته زده کړه دې کوئ او څه نه څه ستاسو ذهن کې راځي، نو kindly hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you so very much.